مراد یې نو ګوران د یهودو صفت سو کتمان د حق پټی پورته نوم یهودي دی که نه غیر یهودي دی هغو شرکیات بیانول دی هم بیانوي د هغې نه تکړه دی نکتو کې ماهره دی د ارامېتوب کړتو دی دی پکې راغی که نه ماشاءالله ماشاءالله طالبه خفه نشي د قرآن آیاتونه دوه قسمه دي یو علمي دي یو عملي دي یو علمي دي یو عملي دي نو فاتحه په دې دواړو مشتمل ده نو ایاک نعبدو دا عملي شو ماشاءالله اول د صورت علمي شو دا عقیده وساته چې د الله صفتونه د الله کارونه په دې علم راوله ایاک نعبدو و ایاک نستعین کې د عملي شو بیزاوی کی وی چې دا مشتمل دی په حکم نظریو باندې په احکام عملیو باندې سلوک د لارې نیغه موټر وی ماشاءالله سو ته وی موټر وی نو موټر وی یو طرف باندې جدا لینډ دی بل طرف باندې جدا لینډ دی په یو لینډ چې ځي او راځي تصادم کیږي نو موټر وی کې جنگلی او خاردار تارونه لګېدلي چې شی دننه رانشي دننه رانشي ادې گاډی په 120 کې چلی یو تنو راغی چېرته ګاډی نه و لیدلی نو ډریور یې چې ولید هغه داسې داسې کوي وی ته دا ګاډی څنګه چل کوي داسې داسې کوي سټیرنګ ویاو وی دقه کار دی وی نور څه کار دی وی ته یې په څو چلی وی زه خو په 120 چلوم 120 نه له پاسه حکومت منع کړی دی شریعت ته کته ګوشه دی په 420 چلوم نو دی واقعي 420 دی ځان پوه کا دې ته خوږې خبرې وایي ماشاءالله حکم نظریه احکام عملیه سلوک د لارې نیغې او لار موندل چې بای دې لاره کې ډاکو دی په دې غړمزه لاس کې چاکو دی په دې غاڼه د الله اولیاء دي وای دا خو موږ پوه شو لکه دې صورت کې تا غور وکړ لس صفتونه راغله پنځه د الله پنځه د بنده د الله صفت کم دی الوهیت د الله صفت کم دی ربوبیت د الله صفت کم دی رحمانیت د الله صفت کم دی رحیمیت ماشاءالله د الله صفت پنځم کم دی مالکیت دا پنځه صفتونه ستا سترګې ګوري په دې صورت کې نو پنځه صفتونه د بني آدم دي هغه کې یو صفت عبادت دی بل صفت استقامت دی بل صفت چې دی نو طلب د هدایت دی بل صفت طلب د سشي دی د نعمت دی الله ماته نیغه لار وښیه سبحان الله دا په دې صورت کې دقه څه شته دغه شان الله شته ما لغونې ټایم پې ولګاو ستا فکر کې راغله چې دا پنځه صفتونه د بنده شو دا پنځه صفتونه د الله شو ښکاري تا ته ګوره الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا د الله عظمت بیان شو نو په کار سوه د مختصر معنی د متول د قاعدې موافق په کار سوه ایاه نعبد و ایاه نستعین او تا فکر راغی نحو معنی دې منځ کې معنی یې شو نحو او معانی دا صفات چې بیان کړه د شوق پیدا شو نو مخکې الفاظ د غایب الحمدلله غایب رحمان الرحیم یعنی هو الرحمن الرحیم
هو مالک یوم الدین د شوق پیدا شو نو خطاب شروع کی ایاک نعبد و ایاک نستعین دیتا اسلوب وای بدلول د غایب نه مخاطب ته د غایب نه تلخیص مختصر معنی متول ماشاء الله نو د یو دم فکر پیدا شو وای لار خدا دا نو لار خدا دا تبا پیزی علو پا برا بزی شوق پیدا شو نو اغیل سورلی پکار دا توجہ تقریر دے تچ روانی سورلی پکار دا استا سورلی شتا دے بغیر سورلی نہ ہونا شتا لے سورلی پکار دا اخپل هم سا خرچہ پکار دا اسی غنہ کی گی تپ دی اگدی لاری روانی کندری کندری دی که دیشی سوگناستی ڈاکو داغ پلاس کی چاکو خلی دا پسی راو وقت کلا کلا کماکو بیا بسکای نو پدا سی لار شان چاہی کی ڈاکو نئی وای خدای پاکا ڈاکو سوکتے مغضوبون علیہ الضالین اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا پلاری امنی رفقاستا خی تا پا اتمنان لارشی نو آغا منعمون علیہ دی انبیاء صدیقین شہداء صالحین وحسن اولئک رفیقا سورہ نساء سورہ نساء نو استازاد و راحلت صدا اچھا خود نشت للے استازاد راحلہ ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہ جو استا بندہ حدیث کی راغلی دی مشکات کی روایت تے چی اللہ پاک دا بندنا رضا کی گی یو سڑے دے اغسخ توخہ دا اغسر چی دینو سورلی دا توخہ خلاص شوا سورلی ما خلاص شوا سنگا دستڑے شو یو بوٹی لاندے پریوتا دستڑے چی دا خوب یو دم رازی خواه اچھ دا چنی ناسی اخبی اڑی خزو تو جات کو تو شور مکوئی دا چرگان بند کئی خوب نرازی والا اگورم جرندگرے پاکا جرند کیو دے جرند دا غرب باقی جا دے دے دا پلو گزارون نوم ندے خبر نوی دا پریوت دا سی نمشکات کی قصہ دا چی ویخ شو چی گوری سورلی نیشتے سورلی نیشتے نو چی نیشتے اس با دے سنگزی دے نا امید شو خیالی ہو کو چی زوس مر شو ما زوس جو مرگ را گئے جو بیا پریواتا نو دو مرگ را گئے دے بسنگا پرید ویسے ساری کیے ہو ساری دا چکا نو آقا سورلی ہو لارا دا دا ساروے انس ساتی دا مالک سرا سورلی ہو لارا دا دسو اکڑو یو دم دا سورلی لگامی ہونیو یا اللہ اللہم انتا عبدی وانا ربکا اللہم انتا عبدی وانا ربکا اللہ تزمہ باندائی زستا ربی ما خلق خطا شو بابا داخلو والی خطا شوا مشکات کی رضی من شدت الفرح من شدت الفرح نو اللہ دا بنی آدم پا استغفار دقا سے خوشحالی گی لکہ دے خلق خطا شوا اللہم انتا عبدی وانا ربکا تزمہ بندے پا دے خطائی دے گناہگار نشو خلق خطا شوا زبان پسل گئی زبان پسل گئی زمان مولانا حسین علی رحمہ اللہ یو خبر کری دا دی فاتحی متعلق آغا زمان دیر خواخا دا مولا حسین علی زمان پیرانی پیرو زمانگا پیرانی پیرو شیخ مولا حسین علی وی نور اللہ مرقدہو چو ام القرآن دا فاتحہ ام القرآن دا خلاصہ دا قرآن دا ذکر دا قرآن سلور حصی دی سلور
او هر یو حصہ د الحمد نه ده ګوره دې ته مهارت وایي سلور حصې دي سلور قسمه بیان دی هر یو حصہ د الحمد نه ده نو فاتحه د الحمد نه ده تا ته ښکاري سوره انعام پورې سوره انعام بیا د الحمد نه ده سوره کاف پورې سوره کاف بیا د الحمد نه ده سبا پورې سبا بیا د الحمد نه ده چلول خدي کې زده کول خدي مشوره کوو اچھا مانه بیا پاتې شو ښا زما دې ته اډو فکر ومانو هر حصہ واوره قصه د الحمد نه ده دا هر حصہ د الحمد نه چې دا دې کې څه نقطه ده په دې اوله حصہ کې د فاتحې نه انعام پورې تخلیق د عالم دی یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم دیتا عنوان جلی وی لکه اخبار کې پاول صفحه برولی کی ایسا ہوا تش دروغ وی خواه اصلی قرآن حدیث جاری کا مسلمانا گل بشے اللہ خپوئی گی بندہ نپوئی نو پدی اول حصہ کے دا فاتحین انعام پورے پدی کی تخلیق دا عالم بیانی ماشاءاللہ دا دلالت لپارا چی الہ یو الہ یو دویمہ حصہ کے دا انعام نواخلہ کہا پورے پدی کی تربیت دا خلائق دے تربیت نو خلقت نہ پستا تربیتی اللہ پیدا کر بے تربیت کئی دمور و سرمینہ دا پیولور کئی سکئی مشکات کی راضی قیدیانو کی وزنانہ راغلا اچھی بچے مومی جولے تے اچھی پیولور کئی بل حدیث کی راضی چی وزنانہ وا علتا تنور بلے دا دی بچی منڈا کلالتا دا یو دم بچے دی زنانا اونیو بیاوی یا رسول اللہ السلام زخو اخبر بچے اورتا نغور زوما اللہ پاک اخبر بندہ ولی اورتا غرزے مشکات کی قصہ دا نبی علیہ السلام پجاڑا شو زب پجاڑا شو اللہ د مور پلار نزیات رحیم کریم دے خدے گند دے دا بنی آدم نو فرعون تا گورا ابو جہل تا گورا ابو لہب تا گورا زمارورا خبر غوڑا کوا پرید اسپورا دا خبر شو لکا تربیت اولا حساب فاتحین شروع شو الحمدنا دا پانعام بانی ختم شوا پدی که دا خالقیت ذکر دے بیا انعام ترکاو پوری الحمد نشورو شو تو تا گورا نو انعام چھے جبرائیل راوڑو دے سر 70,000 فرشتے پا جلوہ کی راغلی پس کی دا کاف متعلق امدہ سی ہوئی 70,000 فرشتے ماشاءاللہ دے پا دیوار لکھی علم نور ہے بابا را شکینا گل بشی چی نور کمی آو دے نور کمی آو دے نو پسالس کی دا کاف نواخلا سبا پوری دا الحمد نشورو کی گی مراد دادے چی پاشیاؤ کی برکت اللہ چاہیے پاشیاؤ کی خلقت دا اللہ دے الوحیت تربیت دا اللہ دے الوحیت بیا برکت دا اللہ دے دے دا بلچا منت بنوتی کئی چی برکت چاہی دا تا چا قرآن خودلے ندے چورلو لے دے ماشاءاللہ پسلورم الحمد کی دا بیانائی چی مالک دے یوم الدین اللہ دے دا سلور وڑا خبری پا دی فاتحہ کی اشتے کدو تا غوک کی دے اشتے کنیشتے دے وجنا دیتا ام القرآن وائی نو دا صورت سبا نرست چو گوری تزما روری غوڑی خبری کو پرید اسپوری
آخر د قرآن پورې د قیامت ذکر دی د څه ذکر دی دا یو اجمالی ترتیب شو ما تا ته وخو ماشاءالله الحمد لله رب العالمین حمدنا اللہ لردی چھ رب العالمین دے حمد تعریف تے ہوئی یا رجی پا پلانکیزے کی او ڈاکٹر دے او ہو حد پہ تمام دے انتا خدا غد تعریف ہو کو دلتا ہوئی حمد اللہ لردے یا رجی مستری دے دے گاڑو والے چھ وطاو گوری آریان بشی ادا اللہ سنے تک توری پوزے توری مخیم توری جامعیم توری پوش لے رنگ نسپوری خو ماہر دے ولی راشکی گوری نو دا خو تعریف تا دی مستری ہو که دلتی و الحمدللہ تعریفون دا اللہ دی دا تاستا سنوکتی خیمہ پلانکے ڈریور داسی گاڑی چلی سڑے و تاریان شی پلانکے ڈاکٹر دمرا ماہر دے پلانکے انجینئر دمرا ماہر دے نو پا کراچے کی انجینئر زے جوڑ کو اپلو نے جوڑ کو ناسا پا گاڑی چوتا اوخی جو لغار تاو شو تلا ساٹی ایارا ماہر دے خورا شکی گوری ماشاءاللہ تا خو تعریف ہو کہ ادار چاہ عدل تاوئی تعریفونا صرف دا اللہ دی نو دا سبق پا سمجھ کے نرازی نو زبطات آیاتونا خیمہ تبئی لیکے نو پن بتا سخی کافی بتا سخی قرآن کی کتے لیکے کدیشی اگئی کتانا گڑوڑی راشی نو دا کاپای نه بیا په آرام چې کله تال تکینی کنه نو بیا به دغه سی جمع کی کدا دی ارادی چې سبا ز قوم ته برسوم نو اول سر بولی کی لکه الحمدلله آخر سر بولی کی کم ځای کې بس کړه حواله بیا دا هغه حواله د دې ورکا داتا څخه اوتړلې شو داتا څخه اوتړلې شو کستا نیتی چه زدا چرلوم نا دا با خیم خلکو تا خمش غلامی دا تاو خودلا لکه دا اسمان زمکی ترمنزا بیاد دی طول و عرض کے دا سی بادشاہی نشتے نبوت لویا بادشاہی دا دو نبوت نپستا دا بادشاہی دا نو علماء دا انبیاء و جانشین دی خوچ علمائی سی شرک بیانے بدت بیانے دے دا اللہ دا رسول دشمن دے شرک بیانے اللہ تا کنزل کئی بدت بیانے رسول اللہ تا کنزل کئی لگیان ازا عشق ما بابا دغا عشق بپری دی دی الحمدللہ مراد آغا صفات دی چاگیتا صفات دا الوحیت ہوئی آغا بندہ کی نشتا دے نو دا بندہ صفتونا پخپل زیپاتی شو نو سرداری انبیاء دا لوی صفتون مالکو گروسا دا صفتون دا بنده صفتون دی انبیاء علیہ السلام خوبی لری بی حسابا نو صحابہ مگلون دی ایمہ مجتہدین صفتون لری دی امام غزالی میں امدتا سووے معلومہ دا شوا چھ دیزے کہ الحمدللہ مراد آغا صفتون دی چھ آغا اللہ سخا دی بلچا سخا نشتے نو کتابونو کی وئی جنس سنا اللہ لردا نو منگ دا بلچاهم سنا و صفت کو منگ تا اشتبار آغلا نو جنس سنا دا آغای دا چھ آغا دا الوحیت سر تعلق لری تروانوا سورة انعام سورة انعام آیت چتا گوری تا تا بخکاری گی 45 سالیہ 45 نمبر آیات نصف دومی سپاری او رکو دا پینزما
ما لګلو امتیانو ته په خواستانه یعنی رسولان په خوایو معلومه دا شوه چې د نبی علیہ السلام نه وروستو رسولان نشته ختم نبوت شو ماشاءالله دا آیتونه څه وخت کې جمع کوم ته به ستړی شي ومنول په تاوانونو په قحطونو په لوږو لعلهم یتضرعون شاید عاجزي وکړي لعل دا خو هغه چاته وایي چا نی خبر نو الله خبر دی دا آیتونه بیا جمع کوو ولې داسې ونه شوه چې راغی دوی ته عذاب زمونږه تضرعو نو تضرعو به د لولا سره لګی لولا تضرعو ګوره یو دم ستا په ذهن کې کېناسته لولا تضرعو ولې عجزي ونه کړه الله دا ابتلا بالنعم والنقم کوي ته چې مصنوي ګوري خلق را باتو چونی بدخو کنن گورت تا پسی خلق ہو لگاو تا تو را ناچار رو انسو کنن چه تا پسم لاری روان کی ابتلا بالنعم والنقم فلما نسو آیت 44 جب بول گئے یہ رکاغا چپاقی نصیحتو ما دروازے دا ہر نعمت پہ کلاو کھڑے سنڈاتی جوڑ شو ہر شے پورا ماشاءاللہ تردی چے مسشو فرحو بما اوتو اوتو اعتو اوتو اعتو خوشحال شو پاغی چدو تملاو ماونی والناساپا فائزا هم مبلسون امید شو فائزا دیتا ازا مفاجاتیه ہوئی خرجتو فائزا سبعون سضرورت تے چی ازا سبعون زوتا ہے داو ازا هم مبلسون ازا هم امینی والناساپا ناساپا نامید شو محل دا شاید گورا تالی برورا الحمدللہ 45 تا گورا فقطع دابر القوم الذین ظلموا کٹکلے شو دابر دا ظالمان دابر دی رستو تاوئی دا کنے والا غصہ کڑا فقطع دا مازی مجھول دا دابر دا داغی نائم فائل دے کٹ شو دابر دا ظالمانو بائی الحمدللہ سمانا دا والحمدللہ رب العالمین دا حمدللہ رب العالمین دا بل سو کولیشی ما تا یو خوایا کائنات کے ما تا یو خوایا دا بتا پو کئی چا الحمدللہ نمراد ہاگا صفات دی چاگا دا اللہ دی صرف دا اللہ دی دا حمد دا اللہ دی دا بل سوک نشی کولے نو کستا خواه خیت خپکے گی نن دا صورت یونس امرواڑا اس دا دراڑو لکار شروع شو توبہ پسی یونس دے یونس کی آیات نمبر 10 دے دا تعالی بس دے دا تعالی بس دے ہاں کسان چیمانی راوڑو عمال صالح اکڑا عمال صالح بدت تا نوئی رسم و رواج تا نوئی دا نبی طریقہ گوراستا موبائل کار کئی دیکھے تا تا چل خودل دے دا سی با کئی دا سی با کئی دا سی با نکئی بیا بولے گا تا نمبر ہو ہاں لالا جی تو سوائی ما دا سوی تو کلا رازوی ویزو سار رازم انشاءاللہ جدینا ہمالا ترمس واخلا آڈیرہ خدا اس گورا دا آواز جائز دے دا اسباب دی آوازی غیر اللہ تا آواز کہے مرد یا جواندے دے پدی اتقاد تیرا رسیگی نو مشرک شوی ولی اگر دا اللہ صفت تا بلی غاٹتا ہو لگاو او تا صنعت تے زکا غواو دی دلالتا بلکلی دمرا لری واوری دا ولی کپدی کی تی یو حرف کم زیاد کی نو تا تا خزب وینا کئی نمبر درست نہ دے نزوم تا تیم چی بدت پکی راگے نمبر درست نہ دے
نمبر درست نه دی. راشه د بخاري په حواله یو ټکی درته ووایم، زه شوق سره لیږم. نبی علیہ السلام دعا ښیي صحابي ته، ونبیک الذي ارسلت، بخاري کې راځي، ونبیک الذي ارسلت، هغه په زبان راغله ورسولک الذي ارسلت. نبی علیہ السلام بیا وی ونبیک الذي ارسلت. بابا نبی رسول دی، رسول نبی دی، د الله پیغمبران دي، نو په دې تبدیلی کې فرق ولې راغی؟ بابا دا دغسې دي لکه تا نمبر کې تبدیلی راوسته، تا ته اصول خودل، انما الدین والاتباع والابتداء فبل على ما كان رایا وابتداء. دا اصول شو. ونبیک الذي ارسلت، دې کې به کمې زیاتې نه کوې، دا د اشاعت سلسله شو ښکلې. دې کې ګن نشته، اشاعت کې ګن نشته، د نورو تنظیمونو کې ګن ګودام جمع شي، دا ډیران ته څه شی غورځوي هر قسم. دلته ډیران نشته، دلته ټنګولې عقیده دې پسې ځکه دا مخلوق لګیا دی. ما آیات پیش کو، یهدیم ربهم بایمانهم تجری من تحتهم الانهار فی جنات النعیم دعواهم فیها سبحانک اللهم. دعوا په منځ دعا د معرف کې راځي، دعای په جنت کې صدا سبحانک اللهم. دا الفاظ به وایي لا یسمعون فیها لغوا ولا تأثیما. تاسې خپل نوم تأثیم ایښی دی. وتحیتهم فیها سلام، ماشاء الله. وآخر دعواهم ان الحمد لله. رښتیا ووایه، دا بل ځای کې کولی شي ته؟ وآخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین. دا صفت دا اللہ دے. لفظ دا الحمد و سر رازی تاپو کوم، ایک دونه دونه دو دونی چار. تا دا مومنون روارا و مونگ خو روجا ندا. مومنون نور پسی مومنون دے، نور نمخ کے مومنون دے خواه منگا خامتا شو. نور نا مخ کے مومنون دے ماشاءاللہ. ابتدا کے دا مومنون گورا آیت نمبر 28 دے. لفظ دا الحمد بانی جمع کو. منگا وحی اکڑا نوح علیہ السلام تا کشتے جوڑا وا، نو بنیاد د صنعت انبیاء ایښی دی. نو کسبګر ته به سپک نه ګوري، زموږ دې کلو کې کسبګر ته سپک ګوري، نو په خپله سپک شي. روبرو زما کله چې زما امر راغی، امر په هلاکت سره، دا بل څوک نشي کولی. او تنور جوش کې شو، دنه کا په دې بیړۍ کې ہر قسم جوڑا جوڑا بچاو لپاره د نسل. و اهلکا منصوب دے د فصلوک مفعول به دا. ہاں چې بچا باندې زما اډر شوه دے چې دا د منهم نه دے، د څه نه دے؟ منهم نه دے. انوها ولا تخاطبنی، زه چې چاله غر کوم ګورې د خولې نه ونه باسي، یا الله بچې کې، یا الله بچې کې. دا به نه وایي اوس، دا به نه وایي. خطاب مه کوه ما سره په حق د ظالمانو، انهم مغرقون. تا په تلخیص مختصر معنی متول کې ووایي کون د کلام مخاطب موافق د مخاطب سره. نو نوح علیہ السلام خو منکر نه دی، نو انهم مغرقون تا ولی ہوئے. الته تا ته وې کله چې دی غیر منکر په منزله منکر وګرځولی شي، نو هغه سره د منکر وینا وشي انهم مغرقون. ما خیال سره پوه شو، علم معانی دا فن دی، په دې کې خوند دی. ما لوی زمانہ تلخیص مختصر معنی متول لولی دی، بیا مطلب دا دی هغه مې سیمو تار سره تړل دي او ته سټیا
دا غي ملفوظات بیانوم لکه زلیګیم تا تا زمن محل د شاهد لفظ د الحمدلله دے فاذا استويت انو علیہ السلام کله چې ته برابر شوې ته ستا ملګری اتب په متصل نه صحیح کېږي سو پورې آیت په منفصل نه نو انت ځکه وې ټرن تا سوار شوې په بیړۍ باندې نو داسې ووایه الحمدلله په بیړۍ کې جمع کول چاته خوښه او په دریا سمندر کې غرق کول چاته خوښه نوح علیہ السلام دا صفت زما دے اس پہ پوه شوی الحمدللہ مانا باندې پوه شوی الحمدللہ الذی نجانا منگے بچ کرو دو قوم ظالمانو نے بچ کرو دا دبل بغیر دا اللہ نا دبل چاکار دے طالب یا سپکار دے چی اللہ ختمی زد دوسانو نمی پاتے نشو اس دا ټول غرق شو پا دریاب کے قبری نیشتے دی وجنا قبر نمرات برزخ تے مفتی شفیع سے بھی قبر نمرات برزخ تے دا یواز زمان خبر ندا مولانا اشرف علی تھانوی وی قبر نمرات برزخ تے مولانا ادریس قاندیلوی معارف کی وی لوی علم تیر شوئے دے زمان دا بخاری استاد و سر کالا مخی پا دارلوم دیوبان کی شیخ الحدیث شیخ التفسیر اغوی چی قبر نمرات برزخ تے رشید احمد گنگوی وی چی قبر نمرات برزخ تے اس دا سون غرق شو لکا سالم دنیا داو قبر یو نیشتے چاک کنیستے دے بیلون چاوڑی گنتره چاوڑی بیلچا خاور چالان بار غرزولی بیال پاس پی گٹی چاکی خودی بابا توقی مکاوا قبر مراد برزخ دے نو برزخ کی عذاب شتے خوشحالیوم شتے اس دغا آیاتونو کے گورا زما رورا اغرقو فادخلو نارا غرق شو پو بو کے فادخلوا نارا ورو بی یو ذکر ورو بی یو ذکر فادخلوا نارا زدن نشا خوندل در کی سمندر کی عبوم دی کتا پیٹرولوم دی پیٹرول یو دم ورخلی سنگا متضادین جمع کری دی فقل الحمدللہ اللذی نجانا ما محل شاہد تا لفظ دا الحمدللہ اخود ندیو جنے وی موت المبتدعی فتح الاسلام موت دا مبتدع فتح دا اسلام دا ولی بدتی بدت خوری او اسلام چی دے اگر سنت خوری تا ماشاءاللہ نمل رواڑا نمل کی آیات سے تو گورے 59 بتاتا اخکاری کی 59 نلسم سپارہ اخلاصی کی دیتا گورا وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا دو مکرو کو اللہ وی مکری وکا مفعول مطلق من لفظی ہی وَمَكَرْنَا مَكْرًا تا اللہ تا مکر جن وی بابا دیتا مشاکلہ وی سوئی زتاو که جو منگا اکرلنو وهم لا يشعرون مفعول محذوف تے لا يشعرون بمکرنا اگر انجام دا کافرو سنگا شب قرون میں ولروان فتلک بیوتهم دا او قرون دی خاویہ پڑ مخی بما ظلمو بما اشرکو بیادلوت علیہ السلام ذکر کئی نو دا سپاری پا دی آخر کی گورا طالب رورا وامترنا علیہ مطرہ ما پی گٹی ورولی نو امترنائی ولی ہوئی تشبیه دا باران سرشو لکه باران سغاز کی لگاتاری دقا سی گٹی پی لگاتار اووری دی زائی خبیسانو ستاسو نخی او باسما دنیا کی سوکشتے چی دا سی او کی قل الحمدللہ اس پوچھ لی پا خبر آپ قل الحمدللہ الحمدللہ نمرات صفات دولوحیت دی
قل الحمد لله یعنی الحمد لله سمانا دا په هلاکت د امتونو مخکنو الحمد لله په بچکولو د لوط علیه السلام او د صالح علیه السلام هغه ملګرتیا وه نو هغه منعمون علیه منعمون علیه پسې ځه اخله مزه مغضوبون علیه پسې مزه مغضوبون علیه پسې مزه مزه مغضوبون علیه ضالین پرېږده منعمون علیه پسې ځه الحمدلله یاره که ته د عنکبوت راواړی نو زه به تا سره ملګرتیا وکړم عنکبوت قصص پسې دی اخري رکو ته ګوره آیت چې ته ګوري تا ته به ښکارېږي یعنې 62 شپږمې رکو اخر سره زما نبی کته د دونه تپوسو کې څوک ورئ د برنه اوبه برنه لفظ مې ځکه ووایي چې اسمان نه که راځي به وچې شي دا د 500 کالو لار ده بره ضرورت نشته اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون ورځ نه ته راکوځئ که زه نو ورځې نه راځي ښه كل ما هو علاك فهو سماء دې چتهم سماوي سورت حج کې به درته ووایم انشاءالله ته تپوسو کې څوک ورئ د برنه اوبه بیا ژوندی کوي په دې اوبو سره ځمکه بعد من بعد موتها یبسها اوچه کړه ځمکه ده او که نه دا څوک بارداره ګرځوي دې ته الوهیت صفت وایي نو عالم له علم ورکه د قرآن دی ژوندی شو دی څه شو او من کان میتا فاحیناه میتن معنا به څنګه کوي تفاسیر لکه ابو جهل دا به طور مثال ده فاحیناه معنا کوي لکه عمار ابن یاسر به طور مثال مې درته ووایي عمار ابن یاسر وجعلنا له نورا ما غله رڼا ورکړه دا قرآن کې وایي د په دیوالو لیکي علم نور ہے بابا راشه قرآن وایا وجعلنا له نورا پوښلی که پوه نه شوای اکی کوړاخ دی او ځان نه خبرې کوي سړی اجي په ځول لګي نه کار ته د اسمان وي چې کوم اسمان دی هغې ته د نه کار وي دا ولې دا مخلوق خراب شو دنیایي تعلیم عام که د الله د رسول خبرې خپل اندې ومخلي نو کم په مخه باندې ځي او د قرآن و سنت منکر شي ولی اگر تعلیم بل اختیار کړ نو دا پالیسی د چا شوه دا د غیر مسلم شوه دا پالیسی دنیایي تعلیم حاصل کا سراجی بدل ذهن کې راځي لیکن یوازې هغه نه داسې وکړه لکه تقي عثماني وکړه مد ظله العلی عالم سپکه ونه وایي ځان به خراب کړي د ظالم سپکه وایه ظالم شرک بدعت خوری دی ظالم دی آیات ته ګوره چا د ځمکه ژوندی کړه پس د مړوالي نه دی وایي الله قل الحمدلله او منګه پوه شو چې هغه الحمدلله لفظ چې دی دینه دا مراد دی دا بل څوک نشي کولی نو جنسی ثنا د خدایتوب الله لره ده بعض خلک خطا شي لکه مطلب بیا جواب ورنه راځي هر ثنا د الله ده موږ د بنده ثنا چې بیانو کنه نو دا هم د الله ده ځکه چې الله توفیق ورکړی دی بابا داسې مه کوه دې کې پساویږي د الله کارونه بل چا څخه نشته هغه حمد الله لره دی بل چا لره نه دی خبره خلاصه مولا حسین علی رحمه الله متعلق منګ اوریدل دي چې هغه به د قرآن د آیات داسې معنا کوله چې په هغې باندې ظاهر اعتراض به نه راته اعتراض به نه راته یو پکې دا شو یو پکې دا شو قل الحمدلله بل اکثرهم لا یعقلون دا نه پوهېږي لا یعقلون عقل نه لري
دا نن چې دنیایي تعلیم پسې لګیا دي زور یې ولګاوه دیني تعلیم نه یې محرومه کړه بل اکثرهم لا یعقلون بل اکثرهم لا یعقلون که دا یې زده کړی وی انشاءالله د دې موافق به ژوند و ابه ژوند و ګوره یو ژوند دی یو شخوند دی دې کې فرق دی ژوند د بني ادم وي صحیح شخوند د غویان وي شخوند الله ښه پوهېږي بنده نه پوهېږي چې نه پوهېږي ته وایي ښه پوهېږي دلته الټه بانس وایي د الله نبي د هغه ملګرو دنیا کې امن راوسته دی د هغه صفت کوي هغه د ده صفت کوي نن په دې ځمکه دی هغه ته کنځل کوي هغه ده ته کنځل کوي دی د هغه مال تباه کوي هغه د ده مال تباه کوي په جلسو کې په کروڑونو روپۍ لګوي سوا د فساد نه بل لفظ پکې نشته دی که ته ماته پیش کړې ستا له نقد انعام در کوم الله ښه پوهېږي بنده نه پوهېږي الحمدلله نه مراد دا حوالې مې درکړې چې صفات د الوهیت دي دې پسې روم شته که نشته دی روم شته که نه ورپسې چې ته ګورې روم سوره روم چې ته ګورې آیات به اتلسمي نو د اتلسم نه مخکې دا اولسم به پکې ووایي فسبحان الله حین تمسون پاکی دا اللہ لرا چې تاسو بیگا کوئے مفسرین وائی پینزوڑا منزونا دی کی داخل دی پینزوڑا منزونا دا د ابن عباس روایت تے پاکی دا اللہ لرا حین تمسونا پدے کی ما خام او مسخطن راغے وحین تصبحونا یعنی تو سبحان اللہ حین تصبحونا زگر ترکیب میں دتاو کو تصبحونا کی مزد سبا راغے ولو الحمد فی السماوات والارض اللہ لا حمدنا دی پاسمانونو پزمکے داغ حمدنا وعشیہ فسبحان اللہ عشیہ دما ترکیب کو چلتے چلتے ترکیب چته د دې فن ماهر شي فسبحان الله عشیا مزدما ذکر راغې فسبحان الله حين تظهرون مزدما سپخین راغې ماشاءالله دې ته وایي ائمه کبار ماهرین څه شی ماهرین نو د خدای په کارونو کې ګوتې مو د بجلی په تارونو کې ګوتې مو وبدې نیسي اچھا تا پی پوشوی بیا تالا ننیسی اے گورا دیده که لفظ دا حمد راگے کرا نگے ادھے که دا پینزو منزونو ذکرو شو نو سبحان اللہ منصوب دے تا توائی چی مفعول مطلق لعامل حذف کیگی فسبحان اللہ عامل محذوف تے سبحو سبحان اللہ نحوہ سبحو دا ٹریننگ دے پا دغه کې د قرآن په آیاتونو کې چې ستا ذهن قبول کې دی پسې لقمان هم شته لقمان هم شته ورپسې ګوره آیت نمبر 25 وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ زما نبی کته نه تپوسو کې چا پیدا کړي اسمان او ځمکه لَيَقُولُنَّ اللَّهُ دوبوي الله سوک دی پی اجاڑی وزار ول حسومت عامل محذوف شو عامل محذوف شو لَيَقُولُنَّ اللَّهُ لَيَقُولُنَّ خَلَقَهُنَّ اللَّهُ گورا عامل محذوف شو نو ضرورت تے چھتا وزار ول حسومت قرآن یاد خند دے قل الحمدللہ زمان مطلب حل شو او آیا حمد دا اللہ دے پر اکثر دا دینا نپوئیگی دا دنیای پا تعلیم خپوئیگی دا دن پا تعلیم نپوئیگی کدے دن تعلیم ازدکی دے با انشاءاللہ خشی ہو دے نکئی زکا چی بیا با سشی بیا با سشی دا فاتر روانا و دا دے فاتر خاطر ہو کر فاتر د دې فاتر او کا خاطر
34 آیات تے بیا ما وارثان د کتاب کړو هغه کسان استفینا چې ما پازل کې چون کړو علما انبیاء علما بدعتي نه دي چون کړیا د نبی دشمن دي ځان ته عاشق رسول وای څنګه نومې ولا لاټ کړي دي بدعتوم کې ځان ته عاشق رسول وای وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن احوال د قیامت پسیغه د ماضی دوبوی په جنت کې دغه جنت خو مستقبل دی دوبوی په جنت کې الحمد لله الذي اذهب حمدنا تعریفنا غال الذي جمعنا غم ختم ک غم سمانا دوای ما تا ټول سره غم دې چې قلب مرو نو ابن عباس وی یعنی حزن د موت مراد ده او حزن د زوال مراد ده 15 کاله پورا شو هغه نمخ کې لته وته چل کړي اجو تلا سټیا هیدا سو بابا هغه کارو کا چې دا نه وای چې سو شو اصحابن الحزن حزن مراد د موت غم ده او د زوال د حکومت غم ده دا د ابن عباس تفسیر شو ان ربنا لغفور شکور دا صفتونه د چا شو دا د الله شو دا صفتونه مراد دي صافات اخر سر رواړه یاسین پسې صافات ته اخر سر رواړه تب پوشي سبحان ربک رب العزت عما یصفون پاک دے ربستا خوند عزت دما یصفون ناشر وسلام علی المرسلین سلام دے پا مرسلینو در ٹھولو آفاتنا والحمدللہ رب العالمین دا حمدنا دا اللہ دی چھ رب العالمین دے دا قرآن نجمع شتا تھا چھ لفظ دا الحمد بنی اعتراض رازی نو دا اعتراض بنیاد او باسا یعنی صفات دا خدای توب دا اللہ دی جاسیہ روانا جاسیہ جاسیہ کے آیت نمبر بغالباً 36 نمبر آیات تے پسورت جاسیہ کے مراد دا چه دا جاسی طول آیتونا 37 دی نو 36 نمبر رو باسا تاسو نیولیو آیتونا دا اللہ ٹوکے دا نور دا ملکونا طول گورا آیتونا سر ٹوکی کئی ملا سر ٹوکی کئی تاسو لان مغرور کرنو جوان دا دنیا او دے مال نن چه دے او با نوخ کلیشی دا جہنم نا نبا سر رضامندی کیگی یستعتبون رضامندی رازای جی دا دا کلو مشران براو غوالو پلان کے مشر دے خان وطوئی اغبل مشر دے نواب وطوئی اغبل مشر دے آغتا فیلڈ مارشل وی رجم کئے رازای وی رضامندیو کو او قرآن وی وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ رضامندی ختم شوا رضامندی نو پسی 36 آیات گورا فَلِلَّهِ الْحَمْدُ دا تعریفنا دا اللہ دی رب دا اسمانونا دزمکے رب العالمین وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ اغل کبریاء یعنی عظمت لوی پاسمانونو پزمکا وهو العزیز الحکیم شپگی سپارونا تاتا لفظ دا الحمدللہ یاتون راجم شو طالب دا لکا کنی پاتی بشی پیکا تا سر بونو لگی تیکا نو بیادتا ویما چی پینونا 2 ساتا لکا دکا بعضی وقت دا پین پوزا بیگی نو پخوا با پوزا بیدل وز پوزا نبیگی وچی سشی اشی پکی دا سی ماشاءاللہ آیتنا دا جمع شو دا بیان جمع کو
تعریفونه د خدای توب الله لره دی چې رب العالمین دی عالمین جمع د عالم دا عالم ما سوا الله ته وایي جمع ولې وویله ته چې ته خفه نه شي دا جمع ولې وویله ته چې تفسیر کبیر تفسیر قرطبي ګورې او معرفین ګورې تا ته به په سترګو ښکارېږي چې الله صلیح زره عالم پیدا کړي دي قرطبی معرف کې وایي یو روایت کې راځي اتیا زره عالم هر عالم بے انتہا دے اغا آخری چې د جهنم نوزی گناهګار ما حدیث آغرز بیان که غلب الله په جنت کې څومره برخه ورکوي اول به ورته جنت وړوکی کې داسې زه دننه یا الله زه ګورم دننه زما ځای نشته دی دا څونه دا دشمنان د اسلام چې دا مشینری جوړی کنه دا منګکان لیګیا دي دې کې ستا نفع ده دې کې ستا لکه ته به قرآن بیانوي او به ستا نوکري کوي دا کوي که نه کوي نوکري دا نوکري پرون ماسپښین نه بعد یو تن ټلیفون وکړو نایجیریا نه دا دې باندې پته لګي ما چاله پته نه دي ورکړي زه شهرت نه غواړم او زما نوم عبدالله دی نایجیریا نه خبرې کوم ته به تکلیف وکړي ما ته اجازت حدیث او دغه راکړې نو به دې وخت کې خو زه لږ آرام کوم بیا به یو ټیم مقرر کو مطلب دا چې نور به ورسره شي نور به خبره په مخه په خپله لاړه ښه په خپله لاړه که لا نه لاله ماشاءالله ماشاءالله چې ګورم یو تن راغی د کویټې بلوچستان نه مې څله راغلی کویټې بلوچستان نه راغلم صرف دې لا چې ما ته اجازت حدیث راکړي ما اجازت حدیث ولا ورکو خو سند مې وانه ورو ځکه انتهایي ستړی وم زه تا نه تپوس کومه کومه بادشاهي ښه ده ایک دونه دونه دو دونی چار عالمین جمع د عالم دا ما سوا الله ته وایي جمع یې وویله ځکه یو عالم د انس دی یو عالم د جن دی یو عالم د فرشتو دی یو عالم بل دی بل دی بل دی نو جمع صحیح شو جمع صحیح شو هر یو عالم دومره دی چې بې حسابه ما تا ته ووایي چې هغه آخري جهنم نه ووته او جنت ته روان دی الله ورته جنت وړوکی که دا ستا کیمره دا کار کوي زه دننه ستا ځای دی یا الله دننه ځای نشته دی زما زه ستا دننه ځای سالمه دنیا ټوله لسې نوره دا ستا برخه ده ورته ګوره او تضحک مني وانت الملک ته ما سره خندا کوي ته بادشاه فضحک النبي صلی الله علیه وسلم حضرت وخندل تا وخندل ما وخندل بابا په خندا سره موز ماتیږي دا کومه خندا ده چې ثوابونه میلاویږي انما الدین والاتباع والابتداء فبول على ما كان رایا وابتداء د اشاعت تنظیم کی ستره خبرې دي د برورو پوه شي خلک که نه سوی څپټ میړه نه دی پته ولګي دې کې مونږ کچره نه ساتو کچره ډیران کې هغې نه بوینځي هغې نه بوینځي قرآن درسونه چې عام شو خلک به عام پوه شي ما څه خبره کوله چې عالمین جمع ځکه ویله عالم ما سوی الله ته وایي نو قرطبی معرف القرآن تفسیر کبیر د امام فخر الدین رازی وایي چې عالمونه 40,000 دي بیا وایي چې عالمونه بل روایت کې وایي 80,000 دي د یو عالم کیفیت درته وښیم دا دی وخت کې چې زمونږ د علوم دیوبند شیخ الحدیث دی او تفسیر لیکل دی تفسیر انعام الرحمن
انوار القرآن هغه وایي چې دا یو ستوری د اسمان نه دا سپوږمۍ چې د بره نه رڼا غورځوي په دې ځمکه باندې دا په 1.5 سکنډ کې رسي دا تحقیقات خلکو کړي سویم کې 1.5 سکنډ منټ نه 1.5 سکنډ بیا یو واقعه بیان کړ دا چې دومره یو کوكب شته دی چې کله نه دنیا پیدا ده دا بچا تحقیقات کړي کله نه چې دنیا پیدا ده دا غیر رڼا دنیا ته چې راغلې ده نو په 1950 کې راغلې ده लोगों ने संभल के बोलो दबाऊ तहकीकात करी असी ने लिखी तादा आलमून अंदाजा लगोला कलर ची दुनिया पैदा दा दागे रना दुनिया तो वही 1950 के रसीदली दा दा नाप चाओ को प्रधिकार के गोते मोवा खलको तहकीकात उकड़ो या वक्त बदा से राशि पो बोशी دا زه تقریر کوم زه دلته ناست یم دا دنیا په هر کونه باندې اوري نو تحقیق باندې پوه شوي که پوه نه شوي وعلى هذا فقس وعلى هذا فقس نو عالمین دا مراد شو ته سورت روم چې روانې زه به تا ته څه نور څه وښیم روم آیت نمبر به تا ته ښکارېږي 54 روم تروانه وا سورت روم آیت نمبر 54 دا په سورت عنکبوت پسې ده نو 54 دا معنا ده چې سورت اخر سر کې راځي 54 رکو شپږما الله الذي خلقكم الله غباد شاده چې تاسو پیدا کړی من ضعفن د ضعفنا مور د نفس نه چې پیدا شو د ډیر ضعیف ثم جعل بیا وګرځاو من بعد ضعفن پس د ضعفنا قوت وګرځاو ثم نوځان شو بریتې تاو کړې زیما خټه کې در راغې په خپل وې نیمه ثم جعل من بعد قوت بیا وګرځاو پس د قوت نه ضعفا و شیبا ډنګوره باندې روان دي لکه نصیب یخلق ما یشاء پیدا کوي څنګه خوښي وهو العلیم القدیر ماشاءالله دا تربیت شو داغه رب العالمین تربیت شو داغه دا یو نمونه شو کستا خوخی نو تغابن روا اغا صورت چه اغا صورت دا جیت ہار دے تغابن اول سر کے رہے 3 آیات دے تغابن کم سی پارا کے دے پتہ لگی 28 صحیح دے ممتحنہ صف جمعہ منافقون بیا تغابن گورا تربیت رب العالمین آیت 3 اللہ پیدا کرے بعضی کافر دی بعضی مومن دی اللہ ستاسو په عملونو بینا دی خلق السماوات پیدا کړه اسمانونه او ځمکه په حق سره وصورکم تاسو صورت پیدا کړ فاحسن صورکم تاسو ډیر ښایسته پیدا کړئ ګوره ډنګر په سلوري ته ورته ګورې ادې نیغ روان دی دا خلګي په سلوري فاحسن صورکم صورت ښایسته کړه جلالین کې وایي چې شکل د بنی آدم په ټولو شکلونو کې ښایسته دی راشه اوس ګوله تا ته وایم یو بله و یو مجمع به په هغې کې بادشاه د وخت چې و نو هغه
علما راوبلل سلی راوبلل د ټبر ناسته وه د شپې دیوه سره ناست دی خو ټبر سره ناست دی پردی سره نه نن سبا پردی سره کېدي ځکه د علم یې زده کړی دی رڼا څه رڼا یې زده کړې ده دی د رڼا والا دی پته یې لګول دلته نو ښځه یې ښایسته